کے پانی پر کم بل گیس کے بل جب تک ذخیرہ اندوزوں جب تک مافیا زندہ رہنا ہو تو حالات سے ڈرنا کیسا جنگ لازم ہو تو لشکر نہیں دیکھے جاتے السلام علیکم میں نواز عمران غزل عوامی نیوز تاسو ته مت کې حاضر شوی ما زموږ په دې پښتنه سیمه باندې یو آفت نه دی قدرتی آفات د دې نه علاوه سیاسي آفات او د دې نه علاوه نورم ډېری مسلې وستوندې او کشالی دي خو په دې کشالو کې کومګو ورو نو د جماعت اسلامي او مهم کردار دی په دې سلسله کې موږ سره نن سینیټر صاحب موجود دی دي چې کوم دین یو پرلت باندې کوتي پوری کړی دي احتجاج روان دی په دې احتجاجي پرلت کې څه خبرې وشوي او آیا د جماعت اسلامي سره د دې سو حل شته دی وکنه بسم الله الرحمن الرحیم دا د بجلی چې کوم بیلونه دي دا ناقابل برداشت دي د عوامو لپاره نن خلک خپل جیدات خرڅې دي لپاره پنځه مرلې کورونه خرڅې دي لپاره زنان خپل کالی خرڅې دي لپاره ایون د خپل وجود اندامونه خرڅې دي لپاره خودکشي کوي خلک سیول ډیسوبیډینس بغاوت طرف ته خلک روان دي دا د بجلی د بیلونو د وجه نو یو خبره باندې خو حکومت لزان پویل پکار دی چې د بجلی دا بیلونه ظلم دی دا معاشی دهشتګردی ده دا غونډه ټیکس دی دا بته ده دا عوام په هیڅ صورت کې نشي ورکولی د عوامو د ملا تیر دی د بجلی بیلونه مات کړی دی او لحاظه د دې ادایګي هیڅ قسمه صورت نشي کېدی دا به حکومت واپس کړي نمبر ون دویمه دا ده چې دا د دې حل څه دی نو د دې حل دا دی چې د ځمکې په مخ باندې په یو ملک کې په یو د بجلی په بل کې یو لس قسمه ټیکسونه نه وي په هغه چا باندې ټیکس چې هغه معذوره دی په هغه چا چې هغه کونډه ده په هغه چا چې هغه یتیم دی په هغه چا چې هغه د بیلو د پاورټي لاین د غربت د لکیرې نه لاندې ژوند تیری چې په هغه زکات هم فرض نه دی د حکومت د قانون مطابق هغه باندې ټیکس هم فرض نه دی د حکومت د قیدې مطابق حکومت په هغه مدد ورکوي نو حکومت د هغه له یو لس قسمه ټیکس اخلي نو د دې حل داري چې دغه یو لس قسمه ټیکسونه دا ختم کړي د دې نه علاوه ما نن حکومت ته یو پلان ورکو او هغه پلان مې دا ورته ورکړ چې د ډومیسټک یوزرس چې کوم دي چې کوم غریلو صارفین دي یعنی په کور کې او په دکان کې چې وسړي بجلی لري دا 2 کروڑ 80 لاکھ دي په 2 کروڑ 80 لاکھ کې کچري 200 یونټ باندې دي رعایت ورکړي دي کدا حد 200 یونټ پځې 300 یونټ تر ورسي نو 2 کروڑ 43 لاکھ خلکو ته به ریلیف ملاو شي او غیر ریلیف په داسې ملاو شي چې دا غي د بجلی بل با د 250 روپو په یونټ پځې باندې په 14 روپې یونټ شي پدې باندې کلکولیټډ فګر دی دا کلکولیټډ فګر دی او د نپرانه د ماغستې دی باندې د ورځې ما نپرا سره سلام مشوره کړی دا او کراس چیک حکومت ته دی کول شي د نپرانه پدې باندې ټول 326 ارب روپې خرچ راځي 326 ارب روپې خرچا دا په 9500 ارب روپې د حکومت سالانه بجټ دی په 9500 ارب روپې کې 326 ارب روپې ایس شې نه دی دا بالکل ډیر وړوکی سیس دی او هغه مادي ته وي چې تاسو 100 ارب روپے دا ڈیفنس بجٹ نا رو باسے ذکر ڈیفنس بجٹ دا ٹول نغٹ بجٹ تے 2000 ارب روپے بجٹ دا ڈیفنس بجٹ تے 100 روپے دا اگینا ہوا پی ایس ڈی پی ترقیاتی بجٹ اگر 1400 ارب روپے رہ دا اگینا 100 ارب روپے رو باسے خلق خود کشے کئی خلق مری خلق بغاوت طرف تروان دے ترقی برستو کی خلق دا خلق جوان دوال نا بچکا نو 100 ارب روپے دا پی ایس ڈی پی نا رو باسے 300 ارب روپے دی ایخی دی دا چې کومه سرکاري کارخانه دي لکه پی آی ای دا سټیل مل دی ټریډینګ کارپوریشن اف پاکستان دی ریلوی دا دغه سي نوري وابډا 350 ارب روپے نو 100 ارب روپے دا اغین رو بس په اسانه باندې د ټول کال لپاره به ته کم اس کم 2 کروڑ 43 لاکھ خلکو ته په 2 کروڑ 80 کې 2 کروڑ 43 لاکھ خلکو ته ته په 14 روپے یونټ ورکې نو خلک به په سہولت شي او دا پاکستان دا روزګار او کاروبار به د اړتالونو د احتجاج پزې لګ روزګار طرف ته لاړ شي او قوم بم ترقی او عوام بم ترقی مختصر یو ته پوسټ بل کومه چې د دین مخکې کوم حکومتونه د خو عوام ته پلاس کې بابوزي ورکو نو آیا ستاسو حکومت چې کوم دی دغه بابوزي دا به ختم کیو کنه بابوزي منته نه واخلي آیا ساسو پټه کې یا ستاسو چې کوم مشن دی هغه سره دا صلاحیت شته دي ځکه چې مخکې دا وعده کړی چې مونږ به دا کوو مونږ به جامه پیزار درکو مونږ به تعلیم درکو مونږ به ټوپک ورزو مونږ به چې کوم دی کلام لاس کې درکو هغه ټولي وعده وفا نشوي نو دې لپاره تاسو سره لاهي عمل دغه وعده چې خلکو کړو نه داغي تاریخ داغي د وعدو سپورټ نه کو داغي تاریخ دغه سينو چې خلکو خدمت کړی هغه ته شی وعده وي زه خو چې وعده کوم نو ما شاته یو تاریخ دی ما خو بغیر د حکومت نه په زرګونو یتیمانان پالم
ما خو بغیر د حکومت نه پسیلاب کې د خلکو مدد وکړه، ما خو بغیر د حکومت نه زلزلې کې د خلکو مدد وکړه، ما خو بغیر د حکومت نه د پاکستان د ټول نه لوی امبولانس سرویس جوړ کړی دی، ما خو بغیر د حکومت نه د پاکستان د ټول نه لوی د سکولونو د فلاحي سکولونو د یتیمانانو لپاره او د اسپتالونو شفاخانو نیټورک جوړ کړی دی. نو زه خو بغیر د حکومت نه د حکومت نه زیات خدمت کوم، نو چې حکومت پې په لاس کې راشي نو زما وعدی به بیا د هغې وعدې نه وي. زه به نه صرف قوم له ترقي ورکوم، تعلیم به ورکوم، صحت به ورکوم، امن و امان او انصاف به ورکوم او د هغې د حقوقو تحفظ به کوم، بلکې د آی ایم ایف د غلامۍ نه به خلاصوم. د وطن کې دومره وسایل پراته دي، هیڅ کمی نشته. دلته اصل سیس چې کوم دی هغه د مافیا راج دی، هغه د 1% مافیا راج دی. د دې راج ختمول غواړي. د دې دی مونږ د آی ایم ایف غلام کړی یو، دی مونږ غریب کړی یو، دی زمونږ نه بجلی اغستې را، دی زمونږ نه تعلیم اغستې را، دی زمونږ نه انصاف پټ کړی دی، دی زمونږ آزادي کاڼه کړی ده. نو مونږ به دین هم قوم ته نجات ورکوو ان شاء الله، د قوم د حقوقو تحفظ وکړو. یو جهان مننه جی سینیټر صاحب. یقینا چې دی سره دا جماعت اسلامی نه علاوه یو ډیر غټ صلاحی تنظیم هم شته، د خدمت فاونډیشن، د دین علاوه نور د دې چې کوم خدمات بیا چانه پټ نه دي. ریسنټلی چې کوم دی نو دی دا امریکای وزټ کړو دا ډاکټر آفیا په دغه سلسله کې، لکه داسې ګڼل کېدل چې دا دی خور دا نور پاکستانیانو خور نه، دا هغې د پاره هم دی کوټلې ګامونه پورته کړي. که ګڼی چې دی به دا مسایل هر کړي نو دی سره ملاتړ شي، او که ګڼی چې دا دی نشي حل کولی ضرور به په موږ باندې کوټلې ټکونه کوي. ٹھیک دی جی، یو جهان منا کور.